السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو مخته ما یو ویډیو جوړه کړې و تاسو خپل واتس اپ اپلیکیشن اپډیټ کړئ نو تاسو د واتس اپ اپلیکیشن کې به فنګر پرینټ لاک اپشن آن سي بیا تاسو خپل واتس اپ اپلیکیشن ته فنګر پرینټ لاک ورلګولای سي. نو دا سټینګ بیا د ډیرو کسان په موبایل کې رالی او د څو کسان په موبایل کې نه رالی. د څو کسان په موبایل کې په دې وجه نه رالی ځکه د هغه موبایلان لیک کمزوري وو او د هغه موبایلان فنګر پرینټ لاک نه سپورټوي نو په دې وجه د هغه په موبایل کې نه رالی. نو دوستانو په دغه ویډیو کې تاسو ته یو بل ډیر خوندور لاکر د واتس اپ لپاره درخایم چې دغه لاکر بیا د هر چا په موبایل کې کار کوي. که هغه کمزوری موبایل وي که غټ موبایل وي نو په ټولو موبایلانو کې دغه لاکر کار کوي. د دغه لاکر په ذریعه سره بیا تاسو یو هر چیټ ته جلا جلا لاک ورلګولی سي. اوس مثال ګوره زه دغه چیټ خلاصوم کلیم خان په دې کلم زه کلیک وکړم ګوره دغه به اوس له ما څخه پاسورډ غواړي. که زه چیرې پاسورډ ورکړم ماته به خلاصیږي او کوم پاسورډ نه اوس د ماته به نه خلاصیږي. یعنی هر چیټ ته تاسو جلا جلا لاک ورلګولی سي. نو بیا چې کلم تاسو خلاصوي نو دغه به له تاسو څخه لاک غواړي او دغه بیا په هر موبایل کې کار کوي. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ یا ویډیو له خپلو دوستانو سره خاماخا شیر کړئ او د داسې نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هره ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو دوستان دل پر تاسو ولر په خپل موبایل کې اپلیکیشن انسټال کړئ. دغه اپلیکیشن نوم ده لوکر پر واټس چیټ. دغه اپلیکیشن ډاونلوډ لینک ما تاسو د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی دا. نو دا اپلیکیشن تاسو لاغه څه په ډیر اسانۍ سره ډاونلوډولای شئ. کله چې تاسو دا اپلیکیشن انسټال کړئ نو سمپل به تاسو دا اپلیکیشن خلاص کړئ. کله چې تاسو ولر دا اپلیکیشن خلاص کړئ نو دغه شکل دغه رقم راځي. دلته به تاسو څلور عدد کوډ ورکړئ. د دې کوډ فائدہ دا ده بیا چې هر څوک تاسو په موبایل کې واتس اپ خلاصوي نو دغه کوډ به ځین غواړي. بیا سمپل تاسو خپل ایمیل ورکړئ. کوم چې خپل ایمیل نه یا سماز یو ایمیل ورکړئ بیا په دغه سیو بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په سیو بٹن باندې کلیک وکړئ دلته تاسو یو سټینګ لاغواړي په دغه انیبل باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په انیبل باندې کلیک وکړئ نو دلته سمپل په دغه انسټال سرویسز باندې کلیک وکړئ او بیا په لوکر پر واټس چیټ اپ په دې باندې تاسو کلیک وکړئ او دلته سمپل دغه اپلیکیشن ته تاسو دلته پرمیشن ورکړئ. نو دوستانو کله تاسو دغه اپلیکیشن ته پرمیشن ورکړئ نو دغه اپلیکیشن نور سټینګونه خلاصو نو سره زموږ لاک ورلګو. لاندې ګور جمع بٹن په دغه جمع بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په جمع بٹن باندې کلیک وکړئ ګور دلته وستاسو هر چیټ ته جلا جلا لاک ورلګولی سي. ګوره دغه ګروپ د فیملی ګروپ په نامه باندې زه دغه ګروپ ته لاک ورلګوم. سمپل په دغه ګروپ باندې به تاسو کلیک وکړئ. ګوره دغه ګروپ ته لاک ولګېدی. راځو بیا په دغه جمع بټن باندې ما کلیک وکړئ. دغه رقم زه راځم د صدیق دلسوز د دې چیټ ته زه لاک ورلګوم. په دې باندې ما کلیک وکړئ. ګوره دې ته لاک ولګېدی. دغه رقم بل ته لاک ورلګوئ. سمپل راځي خالی په نوم باندې کلیک کوئ. ګوره دې ته هم لاک ولګېدی. نو زه راځم ګوره په خپل موبایل کې واتس اپ ته واتس اپ خلاصوم نو ګورئ چې لاک لګېدلی ده که نه ده لګېدلی. ګوره تاسو په خپله کتلی ما د کلیم خین چیټ خلاصوي ګوره لاک لګېدلی ده 2580 ګوره ماته دا خلاصو. دغه رقم ګوره اوس د صدیق خان چیټ څخه خلاصوم په دې باندې ما کلیک وکړئ. ګوره دې ته هم لاک لګېدلی ده. اوس که زه چیرې دې ته کوډ ورکړم خلاصېږي به که نه ماته به بیا نه خلاصېږي. دغه رقم دا نور ته نه ده لګېدلی. ګوره احمد خان ته ما نه ولګولی. اوس زه په احمد خان باندې کلیک وکړم. ګوره تاسو کتلی سئ چې دې ته لاک نه ده لګېدلی او زه که دلته اوس دا نور خلاصوم په دې به کلیم خان ته ګوره ما لاک ورلګولی. په دې باندې ما کلیک وکړئ. ګوره دا به له ما څخه لاک غواړي. دغه رقم دوستانو ډېر خوندور لاکر ده او دغه لاکر بیا د هر چا په موبایل کې کار کوي. نو کوم چیرې ویډیو خوښ شوي ویډیو در سره لایک کړئ له خپل دوستانو سره خاماخا شیر کړئ او د داسې نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هر ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملاوي په نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.